سنت طریقه دا ده چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د احادیثو په رڼا کې انسان سنت کور کې وي. علماء لیکلي دي فتوا به باندې دا چې انسان د سنت په هر هغه ځای کې وي کوم ځای کې چې د خشوع عاجزي ډېره زیاته وي. نو خپل حالاتو ته وګوره، په دې کور کې یکسوې سره کولی شي ډېره بهتره ده، او په دې په مسجد کې عاجزۍ سره او یکسوې سره کولی شي نو ډېره بهتره ده. نن سبا دور کې بهتره دا ده چې په مسجد کې وکړي. دومره مصروفیات، دومره غمونه، دومره پریشانیانې، کور کې ماشومان، 15 قسمه مسلې، هلته چېرته توجه برابرېږي. د دې ځای نه چې ته کور ته ورشې څه سنتو په نیت باندې، اچانک په میلمانه راشي، بجلی لاړه، ماشوم په ژړا شو، ورشه داسې زروړه، مختلف قسم صورتونه مخې ته راتلی شي، نو سنت به درنه پاتې شي. او که بیا یې رستو هم کې نو د فرض او د سنتو په مابین کې د ډېر بعد راوستو، ډېر لرې دی وکړي. صاحب هدایه لیکلي دی دا سنت چې دي که نه دا مکملات د فرضو دي. انسان چې کله فرض منځو کې خامخا د ده نه څه کوتاهي شوي، فرایضو کې کوتاهي شوي، واجباتو کې کوتاهي شوي، زموږ منځونه خو د صحابو په شان نه دي، خامخا موږ نه څه کوتاهي شوي، توجه برابر دی. نو ورپسې موږ ته شریعت حکم وکړو چې تاسو سنت وکړئ، د دې سنتو په وجه باندې ستاسو هغه فرض پوره شي. دا مکملات د فرضو دي. فرضو کې د نه کوتاهي شوې ده، د سنتو په برکت سره به څه شي فرض ډک شي، کامل شي. نو د دې وجې نه علما فرمایي چې کم منځونو نه پس سنت وي، مثلا د غرمې مونځ شو د هغې نه پس سنت دی، د ماښام مونځ شو د هغې نه پس سنت دی، د ماسخوتن مونځ شو د هغې نه پس سنت دی. نو بیا چې څنګه سلام وګرځئ د فرضو نه، نو مختصر دعا وکړه او د هغې نه پس فورا سنتو ته ودرېږه. د سنت او د فرضو په مابین کې ډېر فصل مه راوله، ډېر لرېوالی مه راوله، ځکه چې فرضو کې کومه کوتاهي شوې ده چې سنت په پسې نږدې وکړي، فرض پوره شي. بیا چې کله سنتو کې د هغې نه پس ته خپل تفصیلي اوراد اذکار کولی شي، دعاګانې کوه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک عادت دا و چې سلام به وګرځولو، اللهم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام. دا الفاظ مبارکه حدیثو کې منقول دي، چند نورم منقول دي. دا الفاظ به وفرمایي، بیا به سنتو طرف ته رجوع کړه. البته کوم منځونو نه پس سنت نشته، سحر مونځ شو، د مازدیګر مونځ شو، نو چې کله ته سلام وګرځې هغې نه پس ته خپل اوراد، اذکار، دعاګانې، تضرع الی الله، عاجزي، هر څه کوه د اختیار. نو د سنتو خو ته چېرته کور ته رسې نو مختلف قسم مسایلو په وجه باندې یا سنت پاتې شي او یا سنت وروستو شي. نو بهتره دا ده چې په مسجد کې وکړه، دلته توجه ډېرې، ماحول جوړ دی، ټول سنت کوي، تم سنت وکړه. نو په دغه نسبت باندې چې دا احادیث زموږ او ستاسو مخې دی چې سنت رانه پاتې نه شي. علماو لیکلي دي، علامه شامی خو یو انسان دا 12 رکعاته سنت مؤکده چې کوم دی بغیر د عذر نه پرېږدي، هېڅ قسم عذر نشته او دا نه کوي، دا انسان ګناهګار دی، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د شفاعت نه د محرومتیا سبب دی. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د قیامت په ورځ چې به کوم خصوصي طور سره شفاعت کوي، د رب ذوالجلال ته به عرض کوي چې یا الله د فلانې امتي مې وبخې، د فلانې مې وبخې، د فلانې مې وبخې، په دغه نسبت باندې به د دې شفاعت نه محروم کړي. علامه شامی لیکلي دي سنت نه کولو کې دومره لوی تاوان دی. زمون خو نیک اعمال هم نشته چې به اعمال الله ته مخکې کړو، یا الله په دغې اعمالو وبخې. دغه یو نیت هم دی او دغه زمونږ مقصد دی، او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام شفاعت د الله نه غواړو چې الله په خپل فضل سره د نبی علیہ السلام شفاعت نصیب کړي، او هغه په دغې سنتو باندې عمل کولو سره نصیب کړي. نو قصدن پرې غسل دا ګناه ده،
او د شفاعت نه د محرومتیا سبب دی. یو انسان دا سره چې هغه سنت مني چې دا سنت مؤکده دي، نبی علیہ السلام په همیشګي کړی دا او کوي نه نو ګناهګار دی. او یو انسان دومره حد پورې لاړو چې نعوذ بالله من ذلک نقل کفر نه باشد. دا الفاظ د توهم مسله ده چې یو انسان وی نعوذ بالله دا سنت پکې چاره وسته، دا خو په دین کې نشته. نو په دې نسبت باندې علامه شاملی کړي چې دا انسان باندې د کفر اندیشه ده، قریب ده چې د باندې کفر تاریشي او کفر سره د نیک ټول اعمال ضایع شي، ټول نیکو اعمالو ثواب برباد شي. او د کفر بدغه وجه باندې او د په نکاح کې خزوي نو نکاح ختم شو. نو انکار کولو سره انسان د کفر اندیشه لري او نه کولو سره بغیر د عذر نه انسان ګناهګار دی. او د عذر په وجه پرې غوسته شي. یاد ساته چند اعذار داسې دي انتا شریعت اسانی کړی دا. یو دا چې انتهایی وخت لږ پاتې دی، ته د غرمې مسکې